هل... يعني او كان لا دي وبخا استاد غك چه کم دی کنه تاسو د غک د دې ټیم کې ډیر خلک اوري په دې مګه کاله کنه عرب کین دی راغل وای وای نه دی لاندې دی دی و سوک دی یادونه دا به تاسو داسې به کوي کنه چې خپلو کې به غپم لګوي او دینه به ادیله به یو یو دانه ورکوي دا به تاسو له درکې او تاسو به بسم الله الرحمن الرحیم قدرونو د ادی او بابا خواترو رسیدم او دې د پر سلګلې روچ می ورول دې باندې ان شاء الله تعالی لګلګ وتی زما د ادی خوري لګلګ پتی دې بابا ل ورکی او نور د دې د سمانت دی نو دا به دې ته سپاواله کما دی دا ستاسو د لگی غن پیسې دی دا و دیر زرا او او یا روپے دی ٹھیک تک نہ دے دا کورے دا یو دو درے سلو و دیر زرا او دا ویا داونی سا دی داونی سا او دا دی چ کم دین دا خو بادام دی ٹھیک تا او دا میوا دا دا میوا دا او دا دا شاری دی ٹھیک شو دینا وتا سو مخره او بابا لبم ته ورکوي ټیک تا دی اوس راتو ويا اوس خوشاله شوي ويا ازي څه دي کی خبر وکه خبر وکه ته خبر دوا به کوم دی هم زه ټول ته دوا دوا شابه زه دوا دا اجو ثنم دی دادی دی کی نه دی کی تاسو خبرې کوي کنه ادي ادي دی کی چې خبرې کوي تاسو आवाज لک تیز راځي اوس دی کی خبر وکه دی سوی دی ورک الله دی خیرات قبول کی دره جتونه دې سره شي ارماندونه دې ټول سره شي ټول خیرات دی قبول شي کوم لما تو خواري او خس کی کوي زور زور بکای الله دې ټول ایمان نصیب کی دره هر جت دې سره شي دره هر جت دې سره شي من خواران بچا ته یادی خودیه تا دی گران چی او خودیه تا دی گران چی نمکنه ولی دارا کنشتا بی غیر ده خودیه نه اکو تاو سبا منگا در یادی نو خودیه تا گران چی نپشتو با چوکی میراتی لام ایمان نسید لام دراجه تونه سرک زادی الله دې ستاسو د دعاګانې قبول او منزوري کی او الله دې وکړي چې ستاسو کوم د باقی مانده ژوند دې د الله پاک د خوشحالونو ډک کی او ا دې دې له سپته لګي چې تب تاسو به مخکې ځې کوم به مخکې ځم دا غدار پته چاته نشته ها چاته هم پته نشته چې ما خام نه د سبالن خو دې چې موږ ټول د مړو د وګو د غدار ته وري ها دې چې ير دې اسو په الله یقینو کې تا چې کوم خلک دي د داسې ګرانی ګرانی خبرې کوي دي دومره پخې خبرې کوي دومره پخې خبرې کنه چې هغه د خار پاغې لوی لوی بلډینګونو کې پاغې لوی لوی کورونو کې هغه ډیر تعلیم یافته خلک هغه ډیر ډیګرو والا خلک هغه ډیر کالجونو یونیورسيټو والا خلک هغه غینو شو کولې څنګه دې موږ دې نم نه خبرم خو نه خالي کې ساده باده دی تاسو به الله پاک تاسو په دې ساده تو جنت ته بوزي موږ د پاره به دعا کوي دی ښا دعا به کوي بابا دعاګانې به کوي کنه ولی به نکو تاسو صحت څنګه دی اوس بالکل خیر دی بچی موږ خر و دې دې مخه تاسو
دا نه دی بابا دا به تاسو داسې به کوئ که نه چې خپلو کې به ګپ هم لګوئ او دینه به دېله به یو یو دانه ورکوئ دا به د تاسو له درکوي او تاسو به مونږ به هم یادوئ دعاګانې به هم کوئ ولې به نه کوو دعاګانې به خود کوو او که نه بالکل به دعا کوو ولې به نه کوو او چې دا کله ختم شي زه بیا بل ځل ستاسو دې کلي ته راځم بیا به تاسو له نور روړم انشاءالله تعالی خدای دې آباد کړه خدای دې کامیاب کړه خدای دې دار شي آبمال شي او چې کله تاسو کله تاسو لاسونو چتوئ که نه رب ته سوال کوئ د الله پاک نه غواړئ نو زمون ټولو د پاره او چا چې تاسو سره د لاس امداد وکړه مرسته وکړه دا ټول به ګوره یادوي ټول به یادوي ولې به نه یادوي بالکل بالکل ا دې صحیح ده که نه دې مې ګورې وي تاسو څلور کسان یې که نه وي دې څلورو ته به دعاګانې کوم ادې او که نه الله دې وبخه ستا دا غږ چې کوم دی که نه ستاسو دا غږ دا دې ټیم کې ډېر خلک اوري راغلي وای والي نه دی لاندې دی څوک ته یادونه یادونه زه درته یاد شوم ما ناشنا ناشنا جوړه راغلي او زه درته شنا شنا ښکارم تو راغلي بیا بل ځله که نه زه به دې زه به بیا بیا به راځم ستاسو په دې کلي او انشاءالله تعالی زمونږ دا لار چې کومه ده په دې کتار کې ټول ستاسو په شانتې سپین سرې داسې داسې سپین ګیرې یتیمان غریبانان زما په کتار کې هم دا خلک ولاړ دي او زه یم چې الله پاک دا زمونږ د بخشش باعث جوړ کړي او د دې د لاسه زمونږ بخښنه وشي او کم خلک چې دا مونږ سره ګرځي که نه دی نو دا ټول خلک دا صرف د دې دپاره داسې خړ پړ ګرځي دې خړو خړو غرونو ته راځي چې الله پاک زموږ بخشش وکړي او هغه کوم هغه بدي ژوند را روان دی که نه دی چې هغه هم ښایسته شي ډېر سخت دی ته روان ډېر سخت دی ته روان چا ورکړه کړي الله دې قبول او منظوره کړي یو پسنه په یو کار وړه دې قبول او منظوره کړي زه اوس لاړ شم ادې بس ستا ته لوی کار نور هم په سر دی که نه بس خدای زړه جوتونه د سره کړه وای وای دا د سادهتوب په دا د سادهتوب په هغه وخت کې اوسیږي چې هغه دعاګانې به کوې ولې به نه کوم دا ته څه لګې مګر په مانځه کې مې یادوم چې الله ته مهربانه شي او دوی سره ښه وکړي بس چې تاسو دعاګانې کوئ نو انشاءالله دا بابا مې وایي زموږ په دې کلي کې داسې نور ډېر غریبانان دي نو دې له کوشش وکړم دا حقیقت دی چې دلته په کوم در ورځې نو هلته غربت دی او هلته اوس هم د کلي دا ماحول دی ده د چې چېرته په دې زمانه کې دا ماحول وي نو هلته به د چالاکۍ هلته به د دروغو هلته به د دوکې دغه فکر نشو کولی خو د رب نه به دغه دعا کوو چې الله پاک زما په دې سیمه کوم دا دردونه دي دا غمونه دي دا دې په خپل رحم فضل و کرم سره ختم کړي او مونږ له دې الله پاک داسې وس راکړي چې د داسې کمزوري خلکو سره د داسې بې وسه بې کسه خلکو سره ودرېږو.